بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وان الحج يهدم ما كان قبله. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي حج بیا داسې عبادت دی چې د حج په کولو باندې الله جل جلاله بیا د مؤمن له مخه ټولې ګناهې ورمعافوي. نو حج عظیمه فریضه ده د هغه مؤمن مسلمان دپاره چې مالدار وي، دولتمن وي. په دې کې ځنډول دا مناسب کار نه دی. الله جل جلاله د انسان په خپل مرګ باندې هیڅ یو انسان په خپل مرګ نه دی خبر. هسې نه خدای نه کرده الله دې نه کړي چې دی مړ سي او پر ده باندې د عظیمه فریضه د حج پاته سي. نو ځکه زما ورونو کوشش دا وکړي چې له مخه در دې چې تاسې وفات کیږئ د الله تبارک وتعالی د عظیمه فریضه ادا کړي. حدیث شریف کې راځي حضرت حسن رضی الله عنه، حسن ابن علی رضی الله عنهما وی جاء رجل الى النبي صلی الله علیه وسلم، یو سړی و نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترالی، فقال انی جبان و انی ضعیف. دا سړی ورته وویل ای د الله رسوله زه په ما کې دونه غیرت او شجاعت اوس نسته او زه اوس کمزوري سوی یم، ضعیفه سوی یم، نو هغه عظیم اجر او ثواب چې په جهاد کې پیدا کېږي هغه نسم کولی. یو بل داسې جهاد راوښیه چې اجر او ثواب د جهاد وي خو دونه تکلیف نه وي لکه د جهاد. فقال هلم الى جهاد لا شوکة فیه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل داسې جهاد به در وښیم چې په هغه کې دردونه او تکلیفونه نه وي. الحج، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل هغه جهاد حج دی. حج ډېر عظیم عبادت دی، الله دې موږ سره نصیب. بیا امیر المؤمنین د سیدتنا ام المؤمنین عائشہ رضی الله عنها سے روایت دی قالت قلت یا رسول الله نرى الجهاد افضل الاعمال افلا نجاهد. وای ما و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اې د الله رسوله ما ته دا ځای معلوم دی، زما ته په علم کې دا ده چې بهترین عبادت هغه جهاد فی سبیل الله دی. د الله د رضا دپاره جنګېدل دا بهترین عبادت. نو موږ جهاد نه وکړو، موږ ښځې و جهاد ته نسو ولاړې. فقال لكن افضل الجهاد حج مبرور. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا راته وویل چې بهترین جهاد هغه حج مبرور، هغه حج په هغه کې ګناه نه وځي. یا بل روایت کې راځي یا رسول الله هل على النساء من جهاد. وای ما و نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وویل چې ما ته دا ځای معلوم دی بهترین عبادت الله چې ډېر په راضي کېږي هغه جهاد دی. ای د الله رسوله موږ جهاد ته نسو ولاړې، ای پر ښځو باندې هم جهاد فرض دی. و نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسول علیهن جهاد لا قتال فیه، پر دې باندې جهاد فرض دی لیکن داسې جهاد چې هغه کې وژل نه دي، هغه کې تورې چلیدل، د توپک استعمالول، د خنجر استعمال، دا شیان نسته کې. الحج والعمرة، نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسول حج و عمره ده.